یا ښځې هله لږ اوبه راوړه شابه ګرمي م شوې ده کار ستړی ستومانه رالوله اوبه مو وپرېږده راشه د پلار که مې بوزه دا د ورارو کېدن مې ده چې په وخت ورشو یو خو رستاره پلار کور توبه خدای سم شادي خال دی خادی پکې نه ختمیږي ته شکر نه وباسې چې خادی دې پکې شکر پې ولې نه وباسو خو تاسو خو مونږ دا یا نه پاک کړو چې کوېدنې ځان له کپړی دی چې وادي ځان له بیلی دی نو کوېدل نه چې د کوم هغه شي چې ورته دا په واده کې واچونه وی دا خلکو لیدلي دي نو ستاسو خو کپړې هم ډېرې زیاتې ګرانې مونږ خو هم خیر ته کښېنولو هلکه قیسې بېسې ډېرې مه کوه شابه زر مې رسوه د واده د پلار دې کالي ته مې زر زر رسوه بس قیسې پرېږده نورې راځه ناوخته دی ښه شابه روځه چې ځو ځه ښه راځه سړیه زه تیاره شوم راځه چې ځو راځه لا ناوخته کېږي راپاڅې خانه دې خرابه شه بورقه را په سر که دا تا څه په سر کړل دا غوینری لوبټه راواغېسته نن سبا خو دا پیشن دی سړیه یاره تا سره مازغه نه شمه خو ګورې زه چې ځو راځه خوځه را خوځه ډېره موږ ګوره توله را نورانې क्या तो रे दारू पड़ो चाहे का टेक के बदन वन खरीद रस बहु نه دا ستاسو کار دی چې ته دې پردو زنانو له اوازونه ورکې यारू के माँ को समा खबर हो गया और बड़े पटा टेक के वन खली और दुआना पर लिए गए दुआना पर खूब शे تاسو زمونږ د خوږېدو ډېر غم دی یو چې چا سره زنانۍ داسې چغه مه ورکوه هر څه کې د دې خلکو کاري خپل موکشن ته به دې نه راځه نو دې خو سمه خبره وکړه دې کې زموږ د خیر خبرې راوخېجه سمه خبره نه خو سم دم درته ووایي چې بورقه را پسر کړو بورقه دې نه را پسر وړه دغه لوبټه دې را واخېسته بس څه وکړو نو بس پیشن دا دی بس خبرې ډېره مه کوه ګینده دې لارې نه څه ستونېږم اوس ښه بس ځو ځو خاونده ځه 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 الله نه به خیر غواړو خیر کوه ځه الله دې خیر وکړي الله دې خیر وکړي وای وای کنه په مې باسه کنه خدای دې بیخ او بنیادو باچا نه ګیره کړې ده خاونده غرقه دې کړم تباه دې کړمه بس وزه وزه کنه تا دا د لوبټې دي کنه ما ته لوبټه مه په سره وکړه کوچه کنه مې خراب شو وای کنه زور دا یو د مې د خپه شیخه دا موټر سایکل نه لګوچت کا په خپره ته پروت دی बस ये चिपाया उधर निकली थी बीजा कम बस साढ़े रहा هغه ټوله ګناه نه دی ورشه اوس ته نه بیزه ته کوم موټر سایکل نه اوچت کاده یا الله نو تر دې ټولو خلکو د زړه ارمانونه پوره کړي څنګه ارمانونه کې سرخانه یاره نه کازه وایم چې د ټولو خلکو د ارمان پوره شي چې دا ودونه وکړي چې دا کپړې مونږ نه خرڅ شي تو ګوره مونږ را کومه کپړه راوړې 555 فیبریکس ټریپل 5 فیبریک په ذمہوارۍ باندې کپړه ده نو چې دا کپړې په ودونو کې خلک وانه شي زه په دې خلکو خفه کېږم ثوابې والا ملګري جامې ولېږلې ثوابې والا له مې ولېږلې هغه سوات والا مرګري له مې ولېږلې بل یو دلته د شب قدر کې یو کس هغه رابطه وساتله هغه له مې لېږلي نه که ښه کار ټیک روان دی او ښه د ذمہواری شي ما وې کال بعد یې بوشرې وکړه ګنډې یې راوړه زه دا خداور والا ملګری احسان او هغه پاکستان کلات مارکیټ دی او چې چاله پسې ګنډلې م راوړه او ویزه به ته آله او بس پیسې ورکاو ما پسې ویلي کا یاره ډېر هوښیار سړی یم دی هغه وایي چې لاشه 2000 خو درزیانم نه ګنډه بیړي تیار شي وتېړو السلام علیکم وعلیکم السلام هلکه د ورور مې واده دی ښې کپړې لره که د ذمہوارۍ ماما داسې کپړې به در کومه که نه چې واده کې به درته ټولو خلکو پام وي چې دا یې چان ده خو زما په تبه باندې بیلې زه په خپله تبه یې راکړه داسې کپړه ده که نه ماما یو خو یې رنګ ډېر ښه دی او یو ماشاءالله به ته به ته ډېر زیات مطمئن یې بس ښه برکتي جوړه ده ښه او دا مې د داسې کپړه کې درکړه ټریپل 5 دی برینډ دی برینډ چې برینډ نو که نه واپس یې راوړه ښه سبا خلکه برینډ کپړو پسې ګرځي او دومره ډېره ده که نه دونه برکتي ده چې د ماشوم هم پکې داسې کېږي ښه صحیح صحیح او درځي ته ووایه بس خشتې راله وګنډه څو پیسې شولې دا 3000 روپۍ شوې لږ ګزاره پکې وکړه نو دا کپړه لکه برینډ ده که نه کپړه خو کپړه ده خو زه په 2.5 روپۍ راکړه ماما دا کپړه ډېره زیاته ښه ده او په 2.5 کې کېږي نه نو کیسره بد د مخکې کپړې وړي همدې ځای نه وړي دي او پرې 2.5 کې ولا ورکه دې کې مزدوري مه کوه ښه به دې کې زه 2.5 راکه دې کې مزدوري نه کوو او کم کسان چې راځي او زما نوم ورته چې کیسري را لېږلی یم
نو ان شاء الله دې به سره ډېره ګزاره کوي که زه دې دوکان کې اوم هم که نه هم دې به پکې خامخا یا به پکې ضروري دې به سره ډېره ګزاره کوي زه دوه نیم راکړه ځه مې دلبري نه دلداري وکړه هسې مې د ژوند سره خواري یا الله ته پکې خیر واچې خدایه خیر دا ولې دی که دا دی والا ټریپل 5 دې نه خو رنګ لاړو دا زما نه منه چې د ټریپل پایپ له رنګ لاړ شي دا څه وی او څه نه وی ځارې څه چل کړې دا خو تا د زنانو کپړې راوړي مونږ ته څه پته وه درځي به غلط شوي نو خفه نه شي یار نه بس اوس پسه خفه شمه مونږ له خو دې په معده دړ که